تنها ځان ته هم د ژوند په لار روان وم تنها ځان ته هم د ژوند په لار روان وم زه بې کسه وم یتیم و بې پلار وم تښتېدلی مې د دواړو سترګو خوب و تښتېدلی مې د دواړو سترګو خوب و زما داسې ستړی ستړی ماشومتوب و چې ولاړ په خپلو خپو شومه یتیم شوم چې ولاړ په خپلو خپو شومه یتیم شوم د 8-9 کلو شومه یتیم شوم لا د ژوند په حقیقت باندې پوه نه وم لا د ژوند په حقیقت باندې پوه نه وم زه د پلار په مینو محبت باندې پوه نه وم زندګي شروع نه مخکې سرچپه شوه دا رڼا دنیا په ما باندې تیاره شوه زندګي وه تېرېدله ژوند روان و زندگی و تیریدله ژوند روانو یو مې مور بله خورکۍ او بل مې ځان و عجب وخت ډېر بدبخت نصیب زما و نه مې پلار و نه کاکا و نه ماما و نه په چا کې ترحم و نه اخلاص و اوږد کړی به مې هر سړي ته لاس و درته نیسمه زولۍ خو راته واخله ماما خیر د یوه ډوډۍ خو راته واخله ماما چې سهار شو په کوڅو ډېرانونو باندې سر شوم چې سهار شو په کوڅو ډېرانونو باندې سر شوم لټول مې پسې واړه ډېرانونه ټولول مې بوتلونو کاغذونه یوه ورځ مې ناګهانه پرې نظر شو یوه ورځ مې ناګهانه پرې نظر شو دا خپل زړه مې له خپل ځانه مرور شو په خپل ځای کې تاوېده راتاوېدله او مورکۍ مې له یخني نه رپېدله د غربت د ژوند لمحې وې اغوستې مې کوې نه وې که زړې وې راته یادې شي بلا ډېرې تودې وې خو د پلار پاتې جامې په ما اوږدې وې له مودو نه مې په ذهن کې پرته ده له مودو نه مې په ذهن کې پرته ده دا زما د ژوند بې خونده خاطره ده اوس زلمی یم خواري کومه ښه یم اوس په ښار کې دیاړي کومه ښه یم چې د ګرانې مور دعا مې راسره ده فکر کوم ټوله دنیا له مار سره ده او بې له اوره سوځوي سړی سهرابه تېر وختونه ژړوي سړی سهرابه تېر وختونه ژړوي سړی سهرابه له توجه څخه مننه